بخبرك هي ديام القدوس با مناسبات احتجاج شبري مظاهرين دا امريكي اسرائيل فرانس او انديا خلاف نارابازي کرد او دا اسرائيل او امریکی جنډي هم سوځولې دي. تفصیل معلومه د خپل همکار سید شبیر شانه. جی شبیر شاه، بالکل نور، یوم القدس عموما زمون آخری چې کومه جمعه الهدای ای باندې منځل کیږي، نن هم یوم القدس مناسبت سره هغه جلوس خونه وته، خو دې حوالے سره احتجاج شوی دی. شیخ جامع مسجد کې کوچه رسالدار مخامخ عام خلکو علماء کرام احتجاج کړی، مظاهرینو چې امریکا اسرائیل او فرانس او انډیا خلاف نارباندیو کا پوزیټو کې باندې کشمیر کې چې کم د بهارتی ظلمونه روان دي، بهارتی جاریت خلاف او بهارت کې مسلمانانو قتل عام داغه پر زور مزمت هم شوی دی. دې وجه تاسو دا مهم چې رسول پاک او مقدس مقامات د رحمته حوالے سره خلکو ویل چې دا هیڅ په صورت نشي قبولېدی، او ورسره احتجاج کوونکي اسرائیل فرانس امریکا او انډیا جنډې هم سوزولی دی. په دې موقع علماء کرامو دا خبر وکړه چې اسرائیل وجود چې دی هغه عالم اسلام چې دی هغه کله هم نشي برداشت کولی، او دې حوالے سره به ټول عالم اسلام چې دی متحد یو، او چې څومره چرته چرته چې مسلمانان سره ظلم کېږي لګیا دي آیا حوالے سره همیشه آواز چکی. جی صحیح مننه سید شبیر شاه تفصیلات لپاره.